Tell me, be a demo work or multi new multi demo work. How it's done? How it's done? Nah, nah. Tell me, you're a good one. You're a good one. You're a good one. You're a good one. You're a good داخل کې پروفیسر دې چل شو ما ځان سره یو دوه کسان غریبان مې د کلی روان کو کنه ما ځي باغ دلار شي لګي خوراک وکړ او سره راوښو کو چې په خبر ته وېسه ما کنه چې اوس ګور ما شاته ګور ما نو شړی یار وې یار وې هغه لګ دې چې کم دې د 500 سم تاسو راکله ما ته کله نه دا اله کومه ته شابه ته وکړه ما ته تاسو چل وکړو دې کې له ګازره واچو مړې واچو بیا راوړې ما دا دې کې واچو بده ما راوړا Matacola, you matter Zaka Bacheda, but I get that or come for now. Never Maltakasha, Bacher Charida, huh? Huh? Zakana, Samda Ocale on Tobalache. Nana does a good day. Shall not take it to a jury of Mashman, the shall not take it. Aho Bari, Aho Bari, no papa, and then the Hori, and that means the dinner. لاخو جوړی کې څنګه مبارک شي او شکیل او شکیل شکیل دا شکیل بای دا چې الګه کتراله مې ولا کتلې دا شکیل پروګرام کې شکیل پروګرام کې دته ته مبارک ورکړه او الګه بای نو ته خو دا خلک دروغ وي نو ستا خو هغه دروغ ځاسي وي چې ټیم تیر شي یا اختر تیر شي نو هغه بیا سی وي نو کریس او دا هغه شی وو زيار الله دې ته ته تکلم ویلو نذیر ته تکلم ویلو دوام ده سره سپینګری دوام ده سره نو څه